ټانک ځام ډیم پروجیکټ چې په جوړولو شي د 280 سرپرستی جی یو آی او پی ټی آی پوهان یای چې راتلونکي الیکشنې لپاره د وسره پارټۍ یې موږ په کورو ډنګولو خپل سیاسي کیریئر جوړوي. یہ ثبوت لپاره در سره دا لیټر شیئر کو چې اسد محمود و پرائم منسٹر ته لیکلی ده او بل دی پی ټی آی یو اعلی کارکون پوسټ چې په خپله په شیای چې دا ډیموش جوړو او کریډیټ یې جی او آی حاصلوي او داسې ده په جکه چې فیزیبلټی لپاره یې پی ټی آی صوبایي اسمبلی شپ 22 کروڑ روپیه مختص کړی دي. کوم له اعلی حکام سره یې ملاولو لپاره یو وفد لژلی و چې هغه خپل کرګزاري نن کوم ته داسې بیان کړه. یو والا خان وای، یو پښتون استاد وای، یو مالک وای، یو مال نور مدیر سره وای. زم چکر ټاک تلار به مدا مشوره وکړه چې راځو درو گاډ خو ډیر زیاته خرڅه راځي پښ کسان یو به ټکې تخکیو زاده پنځه به مخ شنه پرته که چې کومې بار به سره ځکه تکلیف برداشتې چې جیل ته به ځي بیا ما ورته وویل چې زه به ټکې ته وخیر تر پېښوره به زه لاړ ملا ورته وویل چې ډی جی سی محمود ورغلی چې یاره دا په دمته نه لګي چې یاره ډی جی سی دا څه پروګرام ده. ورته وویل چې 25 کروڑ روپۍ یې په ایډی پي سره د سروې لپاره ما ته د سروې اختیار ده، زه به د سروې کتاب جوړوم. ملا ورته وویل چې ډی جی سی موږ ته څوک یایي چې دا سمال ډیم ده. وایي وه چې زه بیټري سره درواغ نه یایي نه سمال ډیم ده، دا تر ګوملزام جغاټ ډیم ا جوړیږي به په هر حال خو کوشش به موږ کوو او تاسې یې کوو. خبره دې ټول کوم ده په ځکه یې کوم ده چې یاره که زه ورکېږم وزیر حاجي تر ما سره سب ته ورکېږي چې بیا ته ورکېږي تا سره علیب خان ورکېږي. دا دې څوک نه یی که چا یې یوه کوټه ده یغې یوې کوټې واسته او که چا یې کروڑونه هغه ده یغ به یې کروڑو طاقت ده. ټیک شوه؟ چې دلته به داسې سړي ته جوړي د حکومت به داسې سړي ته جوړي چې دلته به موقع درته ناست خو چې دا داسې یو غم ده، دا داسې یو بازار ده چې دې ژغورې څوک نه ده خلاص. یو موږ ټولو ته دا خواست کوو چې دې هر سړی دې دا داسې وګڼي چې زه ورکېږم. کله دا هر سړي دا وګڼله چې زه ورکېږم بیا دا غم ورکېږي. که بیا کله داسې وګڼلی شي یا خو پلاسکي دوستا پلاسکي دوستا نه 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 په دې بنه نه خو دا سیاسي خلک را چک سه لږ ریاکشن پیدا کا ځکه چې تا سیاست لږ جنډولي پرې که دا جنډولی ورک سوی بیا تا سیاست مو سره ورک کړی لږ ریاکشن پیدا کا چې تا مطرح د مخکې شي ته پته ولګي چې نه دا خو یې جنډولي چې شي هغه کوم ځای غادي پارټۍ دي آره چې کې جواب خو پرېږده وکړه نو دا یو خاص کوو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. مشرانو کشرانو
السلام علیکم خبره دا دا چې سرکار یو پالیسی دا یا انګریز له لاسه ډیوایډ اینڈ رول تقسیم یې کا بیا حکومت پرې وکړه تقسیم یې څرنګه کا چاته چا باندې پرېشر واچوي څوک جان ته راخپل کړي چاته مراحت ورکړي بیا په دغه شي بېاتفاقي درشي جوړه کړي بیا چې بېاتفاقي درشي جوړه کړي بیا هغه دی خپل مقصد شي کامیاب شي پای نظریه فرقی سارا سیاسی پا فرق بایی یه پور اختلافات بایی قومی بایی و چه موجه کل روان سو که تا بیا ما دیر زنی ها دیر زوانان ها دیر سپینجیری ولی دا چه داسی او رو رای غونه مرچه بای پاللا چه پلانکا تر آشیات اسی چه تا تا نقصان نسی ملاو خیر دا ما تا دی ملاو سیاسی خلق و خبر اوسوا پرون ما تا چه اسی پی مشوره کولا غری پایسالا نوا آغا سیاسی خلق تین مہینے دے دخت تحریک وسوی تین مہینے شی راؤنڈ میں چونہ دی راؤنڈ میں چوشے با پتا نستا چپا غرگی پا منزائی با چوک شایدان کیا دا داش بار وستے رئی فائنل میستا با بیا دائی ماتا رائی سی بیا با زد تاہار را چاو دلتا سپرے را غلی دی چند کی پنکی دی دا گول با میرا وستای آغا دی آلتا قرار کشینی انشاءاللہ سے دا فرق پا لکھا دا چونه ډی جی صاحب لري کې جنرال صاحب چې محمود د تاسو خبر زه دی محمود لا ورارم محمود نه څه ما سره ټیش کوو چې موږ تاسو خپلې محمود دې ګډه نه دا د دې پیسې خبر ته دی دې پیسې ته اندر تکي په دې جندولي دې ډیم سروې نه پرېښو جندولي دې ډیم سروې نه پرېښو او سب سره خو څه خبرې را چګېږي کنه محمود سیب وای چې تاسو داسې وکړو دا روغه خبره ده موږ خو صرف نماینده راغلي یم هغه غټ قوم ده هغه عرفت الله له قوم نه بغیر زه هېڅ شی نه زه چې دلته نمایندګي کوم د قوم په سر یې کړم ما قوم تا ته سروې نه در پرېږدی که زه تا ته اوس وایم چې ته راشه سروې وکړه نو محمود به مشرولی مفتي صاحب به مشرمولی موږ به شرمولی جندولي نستنګی ډیم سروې نه در